بسم الله الرحمن الرحیم. نهم ټولګي کې دویم سفر کې شروع کوو او دویم سفر کې د هایدروکاربن څخه بحث کوي. هایدروکاربن څخه هایدروکاربن هایدروجن ښيي او کاربن ته اشاره کوي، یعنی هغه عضوي مرکبات چې د کاربن او د هایدروجن څخه جوړ شوي وي. یعنی هایدروکاربن هغه عضوي مرکبات دي چې د کاربن او د هایدروجن د اشتراکي اړیکې په نتیجه کې منځته راغلي دي. یعنې هغه مرکبات چې هغې کې یوازې کاربن وي، هغه مرکبات چې یوازې پکې کاربن او هایدروجن وي. نور پکې بل شی نه وي، یوازې کاربن هایدروجن وي. مثال په توګه که موږ واخلو میتان CH4، دا یوازې دی کې کاربن او هایدروجن دی. بل مثال که موږ واخلو C2H5 C3H8 مثلا، همدارنګې C6H5. صحیح ده؟ دا دی کې یوازې څه دی؟ همدارنګې C2H2 دی کې کاربن هایدروجن دی، بل یو عنصر پکې نشته دی، یوازې کاربن او هایدروجن پکې دي. داسې مرکبات ته موږ یو هایدروکاربن. دا هایدروکاربن چې دي موږ سره هایدروکاربن مرکبات چې دي، یا دا عضوي مرکبات که عمومي توګه سړی ونیسي که نه، نو دا عضوي مرکبات موږ سره دوه قسمه دي. یو خلاص یا واس زنځیر لرونکي مرکبات دي چې واس زنځیر لري، خلاص زنځیر لري، کړه پکې نه وي. او یو چې دی موږ سره زنځیري یا کړیز مرکبات دي، یا موږ سره زنځیري کړیز مرکبات دي، بند زنځیر والا چې هغې ته موږ کړۍ والا یو. نو عضوي مرکبات که موږ ونیسو، عضوي مرکبات که موږ واخلو، نو یو چې دی موږ سره خلاص زنځیر والا دی، خلاص زنځیر. یا واز. مثال په توګه دا مثلا CH3 دا خلاص، یا کاربن دا نه دی، دا موږ سره خلاص زنځیر والا دی، چې موږ سره خلاص زنځیر والا او یو موږ سره بند زنځیر والا مرکبات دي. بند زنځیر یعنی کړیز مرکبات دي، کړیز مرکبات کې مثلا CH2 دا یعنی د هغوی کړۍ بند دي، چې موږ سره کړۍ بند دي. خلاص زنځیر مرکباتو کې به دې کې نیغ زنځیر والا هم دي چې خاښ پکې نه، او خاښ لرونکي مرکبات هم په دې کې شته دي. خاښ لرونکي مرکبات، منشاب لرونکي. کړیز مرکبات چې دي هغه چې هغې کې کاربن اتومونه چې دي که نه، بند زنځیره جوړ کړي، دې ته موږ کړیز مرکبات یو. مثلا دا اوس ګوره، د پاس چې موږ لیکلی دی دا، صحیح ده؟ دلته هر یو کونج کې یو CH2 دی، دې کونج کې هم CH2 دی، دې کې هم CH2 دی، او دې کې هم CH2 دی. صحیح شو؟
بیا دغه کړیز مرکبات دې کې بیا مثلا دوه قسمه ویلی شو چې اروماتیک دي او که نه دي. صحیح ده. کړیز مرکبات په دوو برخو ویشلی شو چې آیا ما سره صرف کړیز دي الفاعلي سایکلیک دي او که اروماتیک دي. صحیح ده. همدارنګه زموږ په نهم صنف ټولګي کې چې کتاب کې کوم دي نو هغوی داسې کار کړی چې هایدروکاربن یې اخیستی چې هایدروکاربن دا بیا مخکې صنفونو کې لږ نور ایډوانس یې وایي چې هایدروکاربن چې دا په دوه قسمه دي. زموږ په کتاب کې خاص دې کلاسیفیکیشن کوو چې یو الفاتیک دي، الفاتیک، او یو اروماتیک دي. اروماتیک لکه بنزین یا د بنزین په څیر، بنزین یا د بنزین په څیر مرکبات ده، بنزین یا د بنزین په څیر. دې ته موږ اروماتیک یو. اوس داسې موږ یو چې بنزین یا بنزین په څیر چې کوم مرکبات دي دې ته موږ اروماتیک مرکبات یو. الفاتیک، الفاتیک داسې لیکل کېږي الفبیټک، الفاتیک. دا الفاتیک مرکبات نه دي، الفاتیک دا د الیفاس نه وتی دي. الیفاتیک ټکی چې دی دا د الیفاس نه وتی، الیفاس. او الیفاس چې دی دا شهم ته وایي. څه ته وایي؟ شهم، واز ده، شهم. د شهم په معنا دی. لومړني مرکبات چونکې د دې سلسلې د لومړي مرکبات د دې سلسلې مونږ سره د شهم څخه په لاس راغلي دي، وجه دې ته الفیټیک وایي. فیټ لایک، د شحمو په څیر، د شحمو په څیر، د شحم په شان. نو چونکې لومړني مرکبات چې مونږ سره په لاس راغلي دا د شحمو نه په لاس راغلي، دې وجه نه دې مرکباتو یې نوم ورکړو الفاتیک. دې مرکباتو یې نوم ورکړو الفاتیک. څه شی؟ الفاتیک، الیفیټیک. نو هایدروکاربن په دوه ډوله شو، الفاتیک او اروماتیک. اروماتیک دپاره یو تعریف زده کوي خو بیا به وروسته په کار شي. هغه دا هغه کړیز مرکبات، هغه کړیز مرکبات چې بند پای سیستم ولري. بس دومره یاد ولرئ، هغه کړیز مرکبات چې بند پای سیستم ولري. صحیح ده. هغه به موږ سره اروماتیک دا به انشاءالله بیا 12 صنف کې پکارېږي دا تعریف. هغه کړیز مرکبات چې بند پای سیستم ولري، داسې مرکبات ته بیا موږ څه یو؟ کړیز مرکبات یو. یا هغه مرکبات چې د هغوی د خواص ځانګړتیاوې د بنزین په څیر وي، هغه مرکبات چې د هغوی ځانګړتیاوې د بنزین په څیر وي دې ته موږ یو اروماتیک مرکبات. اروماتیک ګوره، اروماتیک، اروماتیک، ارومیټیک، ارومیټیک د اروما نه وتی، اروما، اروما ویل کېږي بوی لرونکي. چونکې پخوا چې کوم مرکبات موږ سره په لاس راغلي وو، پخوا چې کوم لومړني مرکبات موږ سره وو، هغوی د اروماتیک مرکبات هغوی به بوی کو، لکه نفتالین که واخلی یا مثلا بنزین واخلی، انتراسین واخلی، دوی یو رقمه بوی کو. نو دې وجې نه دې مرکباتو دې نوم ورکړو چې اروماتیک مرکبات، بوی لرونکي، یعنې بوی کوي دا مرکبات. خو دا اوس ضروري نه ده، کیدای شي ځینې کمپاونډ بوی ونه کړي، ځینې کیدای شي وکړي، خو دا اوس وخت کې چې دی ضروري نه ده. خو موږ یو چې کلوز پای سیسټم ولري،
کړیز مرکب او بند پای سیستم ولري، دې ته موږ اروماتیک مرکبات یو. الفاتیک مرکبات چې زموږ به سره اوس سروکاري، نو الفاتیک مرکبات دا د شحم په څیر دي. صحیح ده. دې ته ځکه شحم په څیر الفاتیک ویل کېدل چې د دوی لومړني مرکبات چې کوم موږ سره په لاس راغلي وو دا د شحمونو څخه په لاس راغلي وو، نو دې وجې نه دې مرکبات ته ورکړل د الفاتیک مرکبات. صحیح ده. په خپله د الفاتیک مرکبات چې دي، الفاتیک مرکبات چې زموږ سره سروکار دی، الفاتیک مرکبات د الفاتیک مرکبات چې دي دا موږ سره چې دي په څو برخو باندې کتاب کې ویشل شوي. صحیح ده. یو الکانونه دي، الکانونه، او بل الکینونه دي، الکینونه دي، بل الکاینونه دي، او بل چې دی سایکلو الکان دی. دا سایکلو الکانونه که داسې مونږ ووایو چې الیسایکلیک دا به لږ ډېر ښه راشي. الیسایکلیک الکانونه دي، الکینونه دي، الکاینونه دي، الیسایکلیک دي. اول باید الکانونو ته راشو. صحیح ده. الکانونو سره زموږ مخکې بیا سروکار شته، خو الکانونه به یو چې د هغه مرکبات چې کاربن ترمنځ یو ګونه اړیکه ولري، یوه ګونې، یعنې دې کې کاربن ترمنځ اړیکې ټولې یوه ګونې. هغه مرکبات چې کاربن ترمنځ یې اړیکې ټولې یوه ګونې، ټولې اړیکې به یوه ګونې، نو هغې ته بیا موږ څه یو؟ الکانونه یو. هغې ته موږ څه یو؟ الکانونه. او هغه مرکبات چې هغوی کې لږ تر لږه کاربن ترمنځ یوه دوه ګونې اړیکه وي، هغه مرکبات چې هغوی مرکباتو کې لږ تر لږه د کاربن ترمنځ یوه دوه ګونې اړیکې، یوه دوه ګونې اړیکې، دې له موږ ورکو الکینونه. صحیح ده. یوه دانه پکې دوه ګونې. مثلا دا یو مثال دی. الکاینونه چې هغه مرکبات دي چې هغه کې کاربن ترمنځ به اړیکه یوه اړیکه به پکې داسې چې هغه به درې ګونې، یوه اړیکه به پکې داسې چې هغه به څه موږ سره درې ګونې. او سایکلو الکانونه کړیز الکانونه، یعنې الکان خو ټولې سایکلو الکان او الیسایکلیک لږ فرق شته، خو سایکلو الکانونه هغه مرکبات دي، هغه کړیز مرکبات دي چې اروماتیک خو نه وي، خو د کاربن ترمنځ پکې اړیکه یوه ګونې، کاربن ترمنځ پکې اړیکه شي یوه ګونې، ټولې اړیکې یوه ګونې، خو شرط په دی چې مرکب به کړیز وي. کړیز مرکبات چې کاربن ترمنځ اړیکې پکې یوه ګونې. صحیح ده. دې ته موږ څه یو؟ سایکلو الکانونه یو. سمه ده.